ಹೇಳ್ತಾನೆ. ಅಲ್ಲಾಹು ಯಸ್ತಾಸಿಹು ಬಿಹಿಂ, ದಿ ನುಕ್ತೆ ಕಿದೇತ ಇಶಾರದ ದವಾಮ ವಿಸ್ತಿಮರಾರ್ಥ ಅಲ್ಲಾ ಮೇಷ ಪದ ಇಪ್ಪಸಿಟು ಕಿ ಕೈಯೇ ಒಬೇಂ ಕಿಯೌ ಬೇಹಿಂ ಕೈಯೌ ಕಡಿಂದಿ. ನಿಸ್ಬತ್ ಇಸ್ತಿಹ್ಸಾ ಅಲ್ಲಾ ತಶವೇದೆ, ನಿಸ್ಬತ್ ದಮಕರ ಅಲ್ಲಾ ತಶವೇದೆ, ನಿಸ್ಬತ್ ದ ಖದಾ ಅಲ್ಲಾ ತಶವೇದೆ. ಬೇನಾದೆ ಪಹಕಿಕತ್ ಬಾನೆ ಲಕದಾ ಮಸಬ್ದ ಸಲಪು ಸಾಲಿಹೀನುದೆ. ಬಸ್ ಅಲ್ಲಾ ಇಸ್ತಿಹ್ಸಾ ಕೈದೆ ಪಸಿ ಬೀದ ತಶ್ಬೀ ತನ್ಸೀಲ್ ತಾತೀಲ್ ಉತಾವೀಲ್ನ. ಅವದಾದಾರಿ ಸೊನತ್ವಲ್ ಜಮಾತ್ ಮಸಬ್ದೆ ಅಕ್ಸರ್ ಮುಫಸಿರೀನ್ ಇಬ್ನಿ ಕಸೀರ್ ಕಾಸಿಮಿ ಟೂಲ್ ದ ಸಹಾದ್ ನನಕಲ್ ಕೈ ಚ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಇಬ್ನ ಅಬ್ಬಾಸ್ ರಜಿಲ್ಲಾನ್ ಹುಮಾ ವೇಲಿ ದಿ ಯಸ್ ಹರು ಬಿಹಿಂ ಲಿನ್ ನಕ್ಮತಿ ಮಿನ್ ಹುಂ. ಅಲ್ಲಾ ದೈ ಪಸಿ ಮುಸ್ಖರೆ ಕೈ ದ ಪಾರ ದ ದೇ ಚ ಬದ್ಲತಿ ವಾಖಲಿ. ಇಬ್ನ ಕಸೀರ್ ವೇಲಿ ದಿ ابن جرير ويدا مقصد دير دي عبارتا چه استحسام مكر خدا سخريا بس نا دا اللہ دا شان چه سن مناسبی اغسی وی زمان سا استحساب شان نده. او دا مسئلہ کا تلخواڑی استحسا دا رب العالمین پا دای پسی چه اللہ دای پسی سنگ استحسا کئی قاعده یاد کئ د اسماء او صفات مبارکی دیر خلق فقیده د اسماء او صفات کې خوې دی دی ښا او دیر خلق او صحیح عقیده او منهج پرې خېله. زمون عقیده د سلف صالحین او عقیده د باب کې دال سنت او جماعت چې الله ځان لکم صفت ثابت کړي دی یا محمد رسول الله په صحیح حدیث کې ثابت کړي دی. بس هغه منگا اللہ را ثابتو نسبتو للہ ما ثبت لنفسه او ثبت له الرسول صلی اللہ علیہ وسلم فی حدیث صحیح بلا تکیف ولا تمثیل ولا تشبیح ولا تعدیل. دقا زمنگا عقیدہ دا دیبارہ کے علماء اور خود کتابوں نے لکھلی دا عقیدے چاپ نوند کتاب الاسماء والصفات سے لکھلی دی بیہقی الاسماء والصفات لکھلے شیخ علیہ السلام الاسماء والصفات لکھلے دے چاپ نوم دا توحید باندی لکھلے دے سنوم بانی توحید پنوم بانی دا دا اسماء والصفات و کتابو نری چبے بازار کی اخلی جنوم انہ غلط دے چاپ نوم دا شریعہ لکھلے دے لکا جوری چی کتاب شریعہ لکھلے دے او چاپ نوم دا السنہ باندی لکھلے دے کتاب السنہ دا مروزی دا عبداللہ ابن احمد ابن حنبل چاپنون دا عقیدی بھی کلے شرح عقیدت و تحاویہ اعتقاد و آل سنن والجماع دا لعلقائی کتاب باید چار طالب العلم دا دین خبرش دا جحم ابن سقوان و دا معتزل و دا عقیدون ازان و ساتی انشاءاللہ زیب زیب دا منگویو دا واحد الحمدللہ دا اہل الحدیث منحج دے چدے پا توحید الاسماء والصفات کے پسئی لار روان دی. اکثر با دا خلق کو گوری تفسیرون بے لکلی دا قرآن مجیدون بے لکلی بے گوری دے آیاتون لچے بر راغلی دی سنے را آیاتون گڑوڑ کری دی قرآن کی راجی بلی اداو دا اللہ لا سنن نو دے با وین دے نا دا اوڑی او دے جبی باران مرا دے وجہ دا سکچل کے اللہ بندہ دا پی جاندل غواری استوا راشی ید راشی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی دا بنوی ری چھ دا اللہ لاست اللہ قدرت دا مانا بنا کی ولا یقالو ان یدہو قدرتو ید تب قدرت نوی دا ولی لما پیه من ابتال صفت اللہ صفت بکی باتی دیگی دا دی بوی دا اللہ لاسننو دا اللہ قدرتو نا دا اللہ مخ نو دا اللہ رضا خودی دا معنی کے دا سیوائے دا اللہ لاس دا اللہ مخ دا اللہ قدم دا اللہ ساق دا اللہ سچے چند مناسبی دا بدشان مناسب دا بٹیم پٹیم انشاءاللہ مویو ذکر دا دیر مہم عقیدہ دا او دے دور کے دا خلقوں نے بلکل ورکا شوی دا
شیخ ابن عثیمین رحمه الله داغ تفسیر دے الکنز و سمین تو از جزء کی لیکلے خط تفسیری لیکلے دے وقت کی اغدی کی وی چلور قسم صفتون دی دا اللہ دنیا کی چلور قسم شدی صفتون دی یو اغا صفتون دی چی خالص دا کمالی لیکن کل کل داغینا نقصان پیدا کی صفت کمالی دے خو کل کل داغینا نقصان پیدا کی دا بد اللہ صفت نوے لکا متکلم او مورید منطقین وی کنا متکلم نے او مورید دے دا بد اللہ نمونو کے نوے ولی متکلم او مورید دا دا سلب زنے دی چمانے سیم رازی کل کلام دا خیری خو کل کلام دا شرم ہی کنا کل کلام دا دروغ مینو کل کلام دا سی دا رشتے می نو کل دا انصاف مینو کل دا سی دا ظلم مینو نو دا سویل ایشی چی کلام دا اللہ صفت دے خو متکلم باوتا نوے مورید باوتا نوے دویم آغا صفتو ندی چی آغا خالص کمال دے رحمان رحیم سمیع بصیر غفور دا باوے دریم آغا دے چی آغا مطلق ذکر شی نو کمال ندے خو چی کلا مقید ذکر شی نو دے کمالی لکا مثلا خدا مکر استحزا کید دلتا چرا غلی دی نو دسی بنوی چی اللہ ماکر دے اللہ خادعون اللہ ماکرون دا تکی بنوی ہم قید شیوی رے سنگا اللہ ماکرون بمن یمکر بیہی و برسولیہی اللہ خادعون بمن یخدع بیہی و برسولیہی او دا آیاتون مقصدم دے اللہ استازیو بیہن وَهُوَ خَادِعُهُمْ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ مطلق میں نویس شبه مقید بیوئے ہیں دس نچے تبایان کی ہوئے چھے اگر ٹوٹی کہون کی دسی ویلی دی قرآن کی اوے چھے اللہ ویستاسی ہوگی ہمرا غلے دے دس بنوئے چھے اگر خدا کہون کی ویلی دی وَهُوَ خَادِعُهُمْ دس بنوئے چھے اگر مکر کہون کی ویلی دی نا دا مطلق عیب دے خوچے مقید ذکر شیدہ ویسلے کمال دے او سبرم قسم آغا دی چاہا مطلقا نقصانی عاجز شا ضعیب شا اعور شا دا نمونہ بگوارے دا خلا نوے دا اللہ لنوے دلتا استحصار آخلی دا دا بنا دے پا حقیقت بانی نو مقیدی ہوئے وا اللہ یستحصیو بمن یستحصیو برسولی و بالمومنی اللہ استحصا کئی اگا چاپ سے چھے اگا پر رسول و مومنان اپسے سکئی استحصا کئی بس اللہ اگر اپسے ٹھوکے کئی ویمدوہم لپس دمد زیادت دفارم رازی مجاہد ابن کثیر تے نقل کڑے یزیدوہم نو مانا با بیدائی پس سرکشی کیا اللہ نور دیدم سے تہی او مد ویلے کی گی محلت تم ویلے کی گی محلت اور کئی دینا دیر سے قرآن کی دا مادر آخری دا بے مد چھ دا مجرد و نرازی او دا مزید و نمرازی نو چھ مجرد شی دا پشر کی دیر مستعملی گی او مزید اکثر پخیر کی مستعملی گی مجرد سورہ مریم نحویہ کی او مزید سورہ نوح دولس تور بیش علی عمران یو سر چلیرش کی مد چکل مجردی اغزے کی مستعملی گی چی زیادت دخبر جنس نمرادی زیادت من جنسی ہی چی او مزید پاغزے کی مستعملی گی چی زیادت من غیر جنسی ہی دلتا نسبت زیادت او دا تغیان اللہ تا شوئے دے حقیقتاً دے لکہ دا دا سنت و جماعت عقیدہ دا معتصلوی دا نسبت با اللہ تا نکے پھر تاویلو نکے پلان دے و پلان دے و پلان دے نا نا نسبت او کپ دے مانا چھے اللہ خالق دے پھر تغیانی ہم یو کم پنزو سے مادہ دا تغیان قرآن کی راقلے دا
تغیان د مصدر صیغه ده تغا یا تغانه ده او د دې خپله معنی ده مجاوزه الحد مقایس اللغه کې ابن فارس وایي د حد نه اوښتل دې ته وایي تغیان وایي خلیل ابن احمد کتاب العین کې وایي تغیان څه ته وایي که هر شی چې د مقدار نه واوړي اوبه چې کله ډېرې شي نو عرب هغې ته تغیان وایي قرآن کې هم لیکنه ان لما تغل ماو اوبه سرکشه شوې څه معنا د خپل ځای نه واوښتې شریعت کې تغیان څه ته وایي روح المعنی لیکلي دي تجاوز کول د حدود شرعیو نه که په عقیده کې او که په عمل کې که په مقدار کې او که په کیفیت کې لکه کفر نفاق شرک فسق فجور بدعت دا ټوله نوسي وایي دې ته شامل دي وایي طغیان سرکشي وکړه منافقت هم سرکشي ده نو کفر هم سرکشي ده بدعت هم سرکشي ده او فسق او فجور دا هم سرکشي ده قرآن کې طغیان څلورو معنو باندې مستعمل دی گمراهی تم طغیان وی دی آیت کې وی امدهم پی طغیانی گناه تم طغیان وی سوره طه څلیرش کې براشي اوچتوالی او ډیروالی تم طغیان وی سوره حاقه یقولس کې دی انا لما تغلما وحملناکم فی الجاریه اوبه ډیرې شوې اوچتې شوې بالکل او ظلم تم طغیان وی سوره نجم ولس کې براشي ما زاغ البصر وما طغى او سوره الرحمن کې مدار غلې دي اتم آیات کې څنګه یاد خاله نو الله تطغوا في الميزان طغيان انت ظلم ته ظلم مکوي اسباب د طغيان انسان په کوم سبب سرکشه کیږي الکبر والعلو لوی چې انسان کې راشي کنه سوره قصص کې براشي سوار دسم آیات کې او نه حدیر شایات کې العجب چې کله انسان ځان ته غرشي چې زه خو ډېر غټ سړی یم حامیم سیده پنځلس زخرب دوه پنځوس الحقد والحسد کینم سبب د طغیان دی جاسیه څلور شپېته الملک والسلطه کله بچایي سړی سرکشه کی بقره دوه سوه دوه پنځوس انا تاو الله الملک المال والبلد ولد کله بچي او پیسې سړی سرکشه کوي سوره علق شپږم و آیات کې بي سوره یونس اته اتیا کې مرازي کهف اتیم کې به مراشي غفله الناس انسان کله غافله شي سرکشه شي مائده یوویشت دوه ویشت کې زخرب څلور پنځوس عرب یو سل ویش یو سل نهه ویشت کې دا اسباب دي پریښې دی لا زیتیي دی لا فی طغیانهم په سرکشۍ د دې کې د سرکشۍ ضررونه اضرار او طغیان یو دا دی چې دا صفت د منافقانو دی دویم دا دی چې الله پرې غصه کیږي دریم سرکشو پورې د قیامت پورې لعنت وریږي څلورم طغیان سه اجتماع خرابیږي پنځم د سړي دنیا او آخرت کې تاواني کیږي اووم دا دی چې سړي نه علم ختموي جهالت پیدا کوي اتم دا دی طغیان سبب د سپیروالي دی انسان سپیره کیږي پی د طغیان علاج به څنګه چې سرکشي دب کې راغلي ته به څه علاج کوې اول علاج سوره نحل شپږ دیرش کې دی توحید به قبول کې او شرک به پرېږدي بس دویم علاج سوره طه درې څلوېښت څلور څلوېښت کې دی جګړې به نه کې او ښه اخلاق به چلې دریم علاج زړورتیا به وکړي او د سرکشو خلکو مقابله به وکړي سوره مائده دریش کې څلورم علاج د سرکشه وال خلکو د دې تاریخ ته به وګوري چې الله تبا کړي د سرکشه خلک لکه سوره فجر شپږم نه څوارلسم پورې
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد سركشم كنا يعملون ديكي اشاره ده كسرت الطغيان دديتا چڑے سرکش دیکھا عربی کی یو عمید او بلا عم حد دیکھ فرق دیکھا سترگی چڑھن دی اغیت عمی وی او کل چھ دی انسان زڑر رنشی اغیت سنو وی عم حوی کل یو دبل زیتی مستعملی کی لکہ سورہ حج شپت سو لیخ کی فَإِنَّا لَا تَعْمَلْ اَبْصَارُ وَلَاكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ وزن لفظ دا عمه قرآن کی راغلے دے مجاہد مانا کئی عمہون یترددونا متحیرون پی الکپری خبر کپر کے پریشان او گڑ وڈ دی سید تنتوہوی داغ تفسیر دے الوسید تنتوہوی اغوی یترددونا ویتحیرون بین الازہار والاخفاء منافقان گڑ وڈ دی پا دے کے جو اس دا بی دیلی پا او دا دین خکارکو کو پٹیکو دری ممانا ابن قطعبہ کئی یا مہون مانا صدا یا قبون روسهم پلا یوسیرون سرون اخکتا کڑی سرکوزی دین تنگوری خوا امام ابن جریر وئی یا مہون یتمادون پی کپرهم کپر کے بس ورس پورس زیتی کی امام ماوردی داغ کتاب دے تفسیر دے انوکت والعیون دا ماوردی اگی کیوئی ویعمہون مانا دادا یعمہون عن رشدہم پلا یبسرون دا سمیلار نراند دی بلکل سمیلارینی نخوا بیدی نشین دی اللہ واللہ چلے یستحزیو بہم وقت پا وقت توقی کئی پدی پسے وَيَمُدُّهُمْ مَوْزِيَتَهِ دَيْدَا يَا مُحْلَتُ لَوَرْكَئِ پی تُغْيَانِهِمْ پَسَرْكَ شَيْدْ دِكِ يَعْمَهُمْ حِرَانَ وَپَرِشَانُ اُلَائِكَ الَّذِينَ اشْتَرَهُ الدَّلَالَةَ بِالْهُدَى فَمَا رَبِهَا تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُحْتَدِينَ دی آیات کے دونو سبتنا قبیح ولذکر کی یو اشتراو الدلال بالہدا گمرائی واغست و ہدایت ورکا دویم عدم الاحتداء ہدایت و سشتخیم نو نو دو داشو مخ کی چو نو تو چوش فینزل لس اللہ وئی دی خلقو اشترا و دلالا اشترا ربی کی چتا وئی بزل السمن و اخذ المال روپی ورکا ولو مبیان استل کلا پمانا دا بیغ سمرازی خرصا ولوسا لکہ سورہ بقرہ نوی آیات کی دادی او کلا کلا رازی پمانا دا بدلوالی سا اشترہو مانا ابن عادل کئی وی مانے دا بدلوالی دا سمانا گمراہی بدل کڑا پا ہدایت ہے ہدایت ورکو گمراہی سکڑا وی غستا قرطبی مانا کئی اشترہو دلالتا استحب دلالتا گمرئی ورکڑا تچھ روپے ورکے و مبیان اخلے پا مبیان دے خوخی کنا استحباب مانا کئی دا امام ماوردی مانا کئی دا عبداللہ ابن مسعود و ابن عباسنا رضی اللہ عنہو مانا اشترہو دلال مانا سو اخذو الکپر و ترکو لیمانا کپر واغست و ایمان چکو ہاں ایمانی ورک دل تیو اشکال دازی اشکال دادے چھ دا دی منافقانو سا خود مخی نئی ایمان نشتا دے وما هم بی مومنین قرآن ویلی دی کنا بی شعور دی ایمان وسا نشتا دے نو دل تالا چموئی ہدایت ورک و گمرائی واغستا ہدایت خودا گا ایمان دے دیسا خود ایمان نو خبر امان پوری بی کنا گورا اللہ وی دی ہدایت و ایمان ورکو سی واغستا گمرہی نو دی سو ایمان و ہدایت وون نو چی نو سنو سنگے واغستا یہ جواب دا دے
ددی ہدایت ناغد پترت ہدایت مراد دے کل مولود یولد علی الفطرہ ہر بچے چی پیدا کی نو پترتی یو ہدایت ددی سی نو نور وسن وغ پترتی وغیم ختم کخا دویم جواب دارے دلتا مراد تمکن و قدرت دے دا حصول دا ہدایت نا سمانا دا وسی او چی دے ہدایت واخلی اگر وسی بالکل ختم کا گمراہی کے مصروب کا دریم جواب قاسمی کئی وی کل چی دے یویلی آمننا یو رنا دے ایمان جوڑا کرا خلق با پی دوکا کی دل نو کل چی دے گمراہی واغستا ناغم تے ختم شخا وی اغسط گمراہی پا مقابلہ دسشی کی دا ہدایت کی اشتراد دلالت پا ہدایت دا دے گن مصداقات دی قطادا معنی کئی اشترائی سوا انتقلو من الہدا الى الدلالا ومن الطاعت الى المعصیع ومن الجماع الى الفرقا ومن الامن الى الخوف وَمِنَ السُنَّةِ إِلَى الْبِدْعَةِ اللباب في علوم القرآن کے ابن عادل دمشقی دا قطادہ قول نقل کرے دے ہدایت اغسطے ہو سمانا ہدایت پریخے ہو گمراہی تتڑی ہو طاعت پریخے ہو معصیت تتڑی ہو دا مسلمانان و جماعت پریخے ہو جدا شویو دے دا امن دین پریخے ہو اغد ییر منافقت لور غلی ہو سنت دا نبی پریخی و بدت لتلیو انتقلو من الہدا الى الضلالا ومن الطاع الى المعصیع ومن الجماع الى الفرقا ومن الامن الى الخوف ومن السنة الى البدع دا مانا چا کرے دا امام ابن عادل کی ہدایت اغسطے دے نو ہدایت ورکنو پاگی گمرہی ورکستا پمار بہت تجارت ہوں گٹ ہے تجارت ہو نکڑا تجارت کے دیم گٹ امن نشو گٹ ہے ہو نکڑا تلخیص خمانا گئی پمار بہو پہ تجارت ہیں ظاہری معنی ہو کا پمار بہت تجارت ہوں تجارت گٹ امن ندے خلق ہوئی کہنا پلانی دکان جوڑ کا بلو یہ دکان اسے گٹ آنا دا کھڑے اللہ وید دے تجارت ہم گٹھا نہ دا کڑے نوچھے تجارت ہم گٹھا نہیں کڑی کلا سڑے گٹھا ہونے کی نخبر رسول اللہ خبا کی کلا نوما کانو محتدین رسول اللہ لیم نشتانے ختم کڑے دے قرآن کی دری طریقے معنی تجارت مستعمل لے دنیاوی تجارت لکدی آیات کی ویما دنیاوی تجارت سورہ بقرہ دو سو دعا تھی وَإِن كُنْتُمْ عَلَى تِجَارَتْ سَفَرِن انتا یو آیات دے کئی تجارت اللہ ان تکون تجارتا حاضر آیت المدائنہ کی دے نیسا نحش کی بمرش دویم دے تجارت اخروی فاتر نحش صف لسم کے حَلَا دُلُّكُمْ عَلَى تِجَارَتِن اترین دے تجارت تنسیلی لکتی آیات کے تجارت ہی گٹھا ہونا کڑا نو ما کانو محتدین ہدایت ہم ندی ختم مسنشتا ولی استعداد ختم شو یا دا وما کانو محتدین مبالغت پا عدم دا ہدایت کی مانسو ما کانو محتدین الى طرق تجارت دا تجارت اگر لارو تا مسنشی ورد لدے نسمانہ وکی وما کانو نو دا منافقان محتدین رسیدن کی لاری دی تجارت تا یعنی دی رسیدن کی اگر رسول مال تا خبر رسول مالیم بے ختم کخا خلق کوئی بیزا وی جنگ لطلی وخکری ہو بیرا دی منافقت کے دغا گٹھا اکڑا چی بلکل اگر دغی ختم کخبر وما کانو محتدین ہدایت امتزان نا ختم کوا فوائد آیات سلاسا دی دری آیاتنو فوائد یہ ادا دے زلت دا منافقانو گرم دون زلیل خیندگر دے مومن تا یو چوئی کافر تا بل چوئی دویم اللہ یستحسیبو بے من یستحسیب بیہی او بے رسولی او بے شرعی
الله غچات سے ٹوکی کئی چھے اللہ و رسول و شریعت پسے ٹوکی کئی بندہ دے کم سڑے چھے سرکش یغا حق نہ پیجنی بندہ دے انسانانو کم کل شیطانانی کن ویزا خلوی لا شیطینی بندہ دے جزا من جنس العملی اللہ و استازی و بیہم آیات کے تعریف دے منافقم دے کنا چھے یا تھی ہا اولائی بے وجہن و ہا اولائی بے وجہن آخرا مومن تا یو چوئی و کافر تا بل چوئی وم دادے شیطان منافق دا دوڑ واقعی ودا انا معکم اتم منافق سڑے مومنان اپسے ٹوکی کئی انما نحن مستازیون نحن منافقت ورس پورس دا انسان گلہو نڑے رہی گرہ ویمدوہم پی تغیانیم ورس پورس زیتی گیدا منافق دا دا سڑا مل دے دا اللہ دا ذکر نیعمہم کی دیتا اشارہ دا منافق چھ دے گمراہی و منافقت خوخ دے ایمان و ہدایت بدیشی اشترہ دلالت بالہدا منافق پا تجارت دا منافقت کے تاوانی دے فمارا بہت تجارتوہم منافق کی نا ہدایت شتا دے بلکہ کافر دے مرتد دے وما کانو محتدین بلا فائدہ غیرت دا اللہ پا مومنانو بانی بلا اللہ دا مومنانو جوابو کاللہ و یستانسیو بہم او زمین قبیح صفتون دا منافقانو آغے ذکر کرل اولائی کاللدین دا دی صفاتو والا آغا خلق دی اشترہو دولالا چے غست دا گمراہی بالہدا پا مقابل دا ہدایت کی گمراہی غرکڑی دا ہدایت مقابلہ کے فما ربی حد پس گٹا من ندے تجارت ہم تجارت ندے ناشنا دا بی دینے تجارت ہے وکا خواب وما کانو محتدین او ندی دوی دا ہدایت والا چی بی آراو برزی لگتا و ہدایت تو آخری انابت ہم پتی نشتا دے یا تجارت گٹا و نکڑا ندی دوی رسیدون کی خبر رسول مال دا ہدایت ہم بینشی اغسطے دے مقام پوری درے جماعتوں نے ذکر کرو او دا ہر یوتنی دنیاوی و اخروی سزا ذکر کرو دے زینہ رسطہ مثالوں نے ذکر کئی